أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم {واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى} صدق الله العظیم ننبه د سوره نساء درس نمبر 2 سوا شپک پونځو شروع کو په نن درس کې به د سوره نساء آیات نمبر شپک دیر آیات نمبر واو دیر او وته دیس ترجمه او تفسیر وکو و اعبد الله او تاس عبادت وا کوی بندگی وا کوی د الله ولا تشركوا او تاس شریک ما کرځوي يا تاس شرک ما کوي بي هي الله سره شاي انديوسيز وبالوالدين اخبر مور پلار سره احسانن احسان کاوي نيكي کاوي وبدل قرب او دارنګ خپل رشتہ دارانو سره وليتام او يتيمانو سره ول مساکين او مسكينانو فقيرانو سره والجارد القرب او خپل او نغدی همسایا و سره ولجار الجنبه او خپل اوغلره همسایا و سره و صاحب بالجنبه او تاسره چغ نغدی کینی و ابن السبيل او مسافر سره و ما مالکت ايمانکم او دغه چا سره چې تاسو خلاصونه د او مالکان شوی یعنی غلامان او ویند سره ان الله بشکه الا چې د لا يحب نخوي من کان اغه څوک چې وی مختالن آ... تکبر کون کې فخورا او ډیر فخر کون کې الذين او هغه خلک یبخلونه چې بخل کوي او وي امرون الناس او امر کوي يا يخي... خوزد کوي خلکو ته بل بخله دا بخل ويکتمون او دوی پټبي ما آتا هم الله هغه څه چې الله دوی ته ورکړي دي مين فضل د خپل فضل نه و اعتدنا للكافرين ام تیار کړل د کفارو لپاره عذاباً عذاب داس عذاب محینن چې ذلت ولا د ذلت کوونکې د ولذین او هغه کسان ينفقون او خرچ کوي اموالهم مالونه خپل ریاء الناس دخل کو د خدن د لپاره دریاد لپاره ولا يؤمنون او دوی ایمان نه راوړي بالله په الله باندې او الیوم الاخره پر ورځې اخرت باندې ومي يكن الشيطان او د شات شوملګره او د شات شاو شیطان شا لهو قرینن ملګره د هغه فسا قرینن دیر باد ملګره ورده د نن درس ربط او تعلق د بیگاني درس سره معلوم ده کله چې متاسې ده سورہ النساء شروع کړي ده نو په دغه صورت کې اکثره زور حقوق العباد تویر کړل شوی ده د صورت د شروع نه و النساء تر اوسه پورې چې څومه عام انساني حقوق دی هغه اهمیت ته اشاره شوې ده نن به ان شاء الله یتیمانو او امدارنګي د خزو د حقوق باندې خبره کوو او څوک چې دغه خیال نه ساتي هغه تبصص سزاوي امدارنګي د ماشومان او حقوق مبارک به خبره کو د همسایو مور و پلار ملګرو رشتہ دارانو دغه ټول باندې به خبره کوو نو دا هم یو قسم ته حقوق العباد کې داخلي اغه ورځ هم د حقوق العباد بیان کړه نن به دغه بیان کیږي هم دا رنګه به د بخول کبر او ریا بیان به خبره کوو ان شاء الله او د توحید او د ترغیب د توحید په باره کې به هم خبره کیږي خو ننن درس کې الله پاک کتوا څخه وکښوي دا سي يلي دي وعبد الله ولا تشرکو به شيان د حقوق العباد بیان شروع دین الله پاک پکې اول څو وي چې تاسو د الله عبادت وکوي او الله سره شریک ما ګرځاوئ دا حقوق العباد نه شاده حقوق, حقوق الله شاته الله پاک حقوق العباد باندې حقوق الله ویلې مخکی ذکر کو دا ویلې مقدم کو دا زکا چې دا د الله عبادت کول او د توحید کول یعنی الله یو منل په دغه کې ډیر حکمتونه وي چې کله تاسو لرئ کې دور نه وي ای تاسو لرئ کې شرک وي نوته چې اغه لوی ذات نه ډارېږي ته د اغه لوی ذات د حقوقو خیال نه ساتي نو ته به بندگانو د حقوقو څخه خیال وساتې نو دا واجب نه الله پاک حقوق الله مقدم کا د الله عبادت کول الله سره شریک نه ګرځول دائم مقدم کا چې تاسو اول ځون کې څه وکوي د ما عبادت شروع کوئ ما و په جن دوی شرک ما کاوي نو تاسو په بیا د نورو زندگی معاشرتی زندگی د بې خپله اغه خبر اټومیټیک څه شي صحیح شي کته په زړه کې د الله وحدانیت نه وي په زړه کې د شرک وي او المؤمنز نه کاوي نو کته څومره نور نیک اعمال کاوي اسلام کې داخله نه اغه اسف فضل دي نو ټولو نه اول د الله حقوق د الله عبادت ضروری ده بیا د توحید نه بعد کا تاسو وکئ الله پاک د مور فلر د حقوقو ذکر وکا آیات تبروش وبوالدین احسانا اخ بل والدین سره څه وکئ احسان وکئ تاسو د دې تلګ وکسوي د توحید نه بعد د حقوق الله نه بعد الله پاک ګوندې ذکر ونه کا الله پاک د یتیمانو د مسکینانو د هیڅ ذکر مونه کا د چا ذکر وکا د مور پلازه کوي واکه معلوميږي چې د مور پلار خدمت کول د مور پلار, پلار سره احسان کول نیکی کول د الله پاک د عبادت نه بعد ډیر ضروری ده دا ډیر غوړه ده دا ویلي کتوس وک سوی د نړۍ ته چې مور ستوليو الله پاک رسته وليو الله پاک ژوند راکړه ده ارسه الله راکړي دي خو ظاهری اسباب ته وکسو امدا مورپلای متوسطه ظاهری سببونه جوړشي بي دي چې دغه دنیا تراغلیو قدم مورپلار م نه وای نو مبه څنګه پیدا کیدو ی مور خټه کې پیدا شلو د مور دیواجنه پیدا شلو کنه ا واخه بهله خبره چې الله پاک په امر سره د ارتش شوی دي خو ظاهری سببونه ته څوک جوړ کړي دي مورپلار امدا مورپلار د ماشوم توب نه ونيسا تر ځوانه پوره تر سو پوره چې ته ژوندای ته سر ات څومره تکلیفونه تیر کړل ته ته ګارمه ډیر کړه ګارمه ماړه ډیر کړې خپلې ساړه خړه لیدې تې موړ کړې خپلې په نواره وخت تیر کړې دې تی پټ کړې خپلې اندازې وخت تیر کړې ته دې مورพลور خدمت به ډیر کاوي بیر پام به پا کې ساتوي بل ايات کی ارسي انشکورلي وليوالې دایې کا یعنی زمو شکر ادا کوي او د مور فلر شکر ادا کوي واخسه الله پاک د مور فلر ذکر خپل ځان سره یو ځای کړه ده اول جک ارسی و اذ اخذنا ميثاق بني اسرائيل لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا چکه لا یقتصریات کچ مو بني اسرایلونه دا وعده واخسته چې تاسو عبادت نه کوئ مګر د الله وبالوالدين احسان او د والدینو سره بهڅک او احسان کاوي وکسوي کوم چې الله پاک خپل ځان ذکر کړل متصل اور پسې مور فلور ذکر کړی دي د مور فلور خدمت کول ډېر لوی عبادت ته. او ماجبني جبل رضی الله عنه فرمایي چې موته نبي عليه السلام لاس وصیتونه کړی دي چې اوا کوي یو داو چې الله پاک سره به شریک نهږم او په حق به قتل نه کوم صحي شاب اول دا چې د خپل مور فلر نفرمانی به ناکام دی اغوي زړه ازاری به نکومه اگر چې اغوي مو ته حکم راکې چې تخپل اهل عيال مال پرېدا دلته د دل مسالې او څوتوي کله چې ته خپل مور ویایي چې ته دا کار ما kawa ک هغه کار د شریعت خلاف وو بیا kawa نه ما kawa او ک شریعت سره موافق او مثال خبر المونز کا ولوینې کمال وی بازې وې کانه فل بچان جمعه ته نه پری دی المونز ته نه پری دی نو دا خبره به امام نه شریعت خلاف خبره د مور پلار مامنه نور اره وا خبره به مانی چې پلار د کافیرم وی عزت بکاوي ښه اغه نه بود حضرت نبی علیہ السلام بل حدیث شریف د یک څوک غوړه چې د اغه پر رزق او عمر کې برکات راښینو اغه دې څکیوي صله رحمی کوي یعنی خپل رشتہ دارانو حق ادا کوي نو الله پاک د مور په نبوت بیا څوک ذکر کړی دی اغادی وبذ القربا خپل رشتہ دارانو سره احسان کوي نو رشتہ دارانو سره خپل ولوان سره خګړه کول دا ډیر لوی ثواب لري او متاسې شي کو داړک مړ ژوندای باند ک نه مړ ژوندای ما بندو کغه د سبندوی 300 اا هونه پیګي ته هپيګي کنه ها یو بل حدیث شریف کې ارسي چې کومه الک کومړ کې د خپل مور بلور فارم باندې باردار وي ماتع وی یعنی اطاعت کی وی او چاګه کلمور پر طرف د محبت په نظر سره وکینو الله فوق برت دی یو حجم مقبول ثواب وکي څومره اسانه عمل له خپل مور پر رضات کوا او خپل انداز کې متوکس الله فوق ډیر ثواب درک دی یو قبول شوی حاج ها درش دران سره حسن سلوک کول نبی علی السلام په اکثر خطبه کې د آیات وزي خپلم خطبه کې د آیات همدجمه په خطبه کې ان الله یامر بالعدل والاحسان و ایتای ذال قربہ الله <سؤال> په تاسو ته امر کوي چې انصاف او حسن سلوک <سؤال> او خپلور شذاران سره د اغویب <سؤال> د حقوق په ادهایګه کې همدارنګه سلمان <سؤال> ابن عامر دلانو نه روایت د چنبیلی سلام فرمای صدقه ام مسکینانو ته او فقیرانو ته کhto سيرکاوي نیو ثواب ده او خپل ورشتہداران او تعبیر کو دوا ثواب دي یو خبا ورشتہداران چې کوم غریبانو دي اغوی ته تا, تا صدقه ورکړه دا ثواب شوبل خپل ویډیو سره وپاله لا نو د اغه ثواب به لشه صحیح شه درنه بعد الله پوک د یتیم او د مسکین ذکر کړه د ول یتام او المساکین یتیمانو او مسکینانو څکاوي خیال ساتو چې تمو غوند کې کلی کې مما معاشری کې غریبانان وی یتیمان وی او خیاله ساتوي دغه ډیر ثواب راغله ولجارز القربه ولجار الجنبه دل د دوا قسمه غونډيون بیان شوي دی یو هغه غونډيون چې نږدې وي او بل هغه غونډيون چې لری وي نو دلته د مفسرین مختلف قولونه دي نو دغه غونډینه مراد ده چې هغه کور تاسو جنګیدلې وي او لرج وجاري الجنوبي اغنا اگا اغ وندي مراد چې اغه کوړتونه لک فاصله کیوي عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي والجاري القربنه مراد اغه کاسته چې اغاي تا غونډي هموي او خپل دي هموي والجاري الجنوبي مراد اغه کاسته چې تا غونډي خو, خو خپل دي نيوي اب نور مفسرین ايتي جاري ذل قربانه مراد اغه ده چې تا اسلامي ورور وي او جاري الجنوبي اغ نه اغه ده چې غونډي دي وي مسلمان نيوي کافر وي او کدا ټول معنی واخلو دا ټول سییدی صحیح ش د قران شریف د څل الفاظ د ټول معنی ته څه دي مشتمل دي ک هغه ته نغدي ګونډي وی ک لری وی ک مسلمان وی ک کافر وی ک خپلوان دی وی ک خپلوان دی نیوی دا و ټول خیال ب ساته صحیح ش حدیث شریف کې ارسي چې نبی علیہ السلام فرمایي باز په غونډيون د سويچه هغه یو حق وی دي بازو دوا حقوي او د بازو درو حقوي اغه مسلمان غونډي چ یو حق وی اغه اغه د چ غیر مسلم وی نه دغټاني یو حق ده چې دوا حقیدنی وی اغه نه اغه غونډي مراد ده چې غونډي دی هم وی او مسلمان هم وی او دريام اغه چې دري حقیدنی وی چې هم دی غونډي وی هم مسلمان وی هم درشتهدار وی حدیث شریف چرسی نبی علی السلام فرمای د غونډي په باره کې مو ته تا دومره تاکیدات وشول چې مو دا ګومان کوله چې د سنوي چې دوی هم پر ځیرداري کې داخل شي او میراث کې حصہ جوړ شي نو د غونډي په ډیر خیال ساتي نن صبا تاسو وک سو یو غونډي بل غونډي نه سارټ کېوي تنه پازو بنا خیال به ساتي خپل ژوندۍ کې منډ واي تنګاوي بنا موډیر لیدليدي خپل کورو کې تیز تیز ټي ويګون لگاولي وی ټي پې لگاولي وی شورې جوړ کړي وی نو لته غبل غونډي کور کې څوګ مریضان وی یا خوب یاولي وی نو خوب ته خرابوي نه دغه نه ځان ساتوي دغه نه بعد الله پاک وسعه به بل جنب به دا مطلب, نغده نغده مطلب ناسوی, ناسوی, ار اخات چې توسره نغدي نو سوی نو نغدي مطلب کټوسره لګاړي کې نو سوی کا جوز کې نو سوی کا بس کې نو سوی امدا چې ته مجلس کې کی دسه نو سوی ار څوک چی وي دا هم ته یو قسم ته غونډی شه ای دا بوم خیال ساتي نن صابا چې ته مجلس کې چې کینه خود زویبو وی زویب نه دیر کې وي نه زوی ورکا ته مسلمان رورده زانسټ سان کې کی کینه وا څوک چې څنګه د سنوسوي اووي سره اخلاق وکا تنګول ماکا سفر شکاوي متر کیناسته ریل کیناسته جاز کیناسته څنګه څوک د سنوسوي اغا ما تنګوا متاثر سفر کې موډيرلې دلي دي انداز چې بو چملی سیډ بشو ته کې اشو ته کاستنګوي نه لکه ته چې سفر کې دارنګا هم په سفر کې ده نو خپل هم نشین خیال وبن السبيل خو دا صاحب صاحب بالجمن بعض مفسرین دا مراد هم خسته دي چې تاسو په کاروزګار کې شریک وي دفتر کې د سرکار کې وي دکان کې د سرکار کې وي دا و په خیال ساتي بل چې دا وبن السبيل دی یعنی د مسافر خیال وساته چې تا مسافر وي کور مور نه لري ماړي نه وي خیال وساته شپاور کماړې ورکا دا نه بعد و ما ملکت ايمان کوم یعنی د وینزو او د غلامانو خیال ساتوي ظلم ور باندې ما کوي همدارنګ چې څوک مثال خبره مزدوری تاسو کې غلام د نوي خو مزدوري دی اغنيم ظلم ما کوي په ټیم ماړې ورکوا شچتخره هغه ته ورکوا شچتغه دې په دې ما غونده درنا بوت ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا الله په دا سړی نه خو خي چاغه متکبر وي او لوی کې وي متکبر خو تاسو پهشاندوي متاسته مخکیم دغه خبره کړې و چې ځان خګني او نور ته پسپک نظر کسي دا تکبر ده دا ډېر بد صفات ده الله دې متاسب و ساتي حدیث شریف کې ارسي چې زارا برابر ایمانوی الله بدا جنت ته داخله وی او چې زړه کې زړه زر برابر تکبر وی دا به جنت ته نسی دا به جهنم ته سي بل حدیث کې ارسي چې جنت ته باغه سړينه داخليږي چې په زړه کې زړه زر برابر تکبر وی نو په حاضرینو کې چې په ختن او کړ نبی علیه السلام نه یا رسول الله څوک چې خې جامی غوندي خبوتون غوندي دا هم په تکبر کې داخله نه بیل اسلام ته بی چې نه الله پاک جميل خلله او جمال خو خوي تکبر هغه ده چې ته حق رات کې صحیح خبره نه مانه او خپل خوښ او خالصه کوي ذلیل لګانی دا تکبر ده ډیر مولګری مولې دلی دي صحیح خبره به تکاوي تاسو به باس کیږي نه زه صحیح یم او نوره خلق تاسپک بریخي دا تکبر ده نوره خپلي جامي غو اندل دا تکبر کې نارسي او کتي په دغه نيات غوندي چې زه خلق کې ورټ شمه او نوره خلق داسې جامي نشي غونډل نه دا به تکبر ده اباظي خلق دي بس خپل صفاتونه ډیر کوي چې ولاد د سيامه او داسې مټاره ساراده او داسې ژوند مې او دا خوره مې او اغه قوم دا همخه کار نه ده کسه الله په خپل ایلي دي فخوره ش ډېر فخر کوي نه فخرونه ما کوي بل مسلمان بځل کې چې ایجاد شي کوي یا بل مسلمان دا واسه لري هغه بځل کې ارمان ارڅ کنه چې ته نه نعمتونه کړی د خدا مطلب نه نه چې ته بس دلونه وایا خالق مانس کې بل الزینه يبخلونه هغه خلق چې بخول کوي دا بخول خو تاسو پیژاندوی چې بس خپل مال نه زړه نه کیږي اوباز رادیعلانونه روایت ده چې د آیات مدینه يهودو په اړه کې نازل شوه ده چې اغه ډېر زیات مغرور او ډېر زیات کنجوسو تاسو نن صاحب يهود وښو نن صاحب ډېر کنجوس دي چې کله د نبی له سلام واخ د اطلو واخشه ټول خلکو ته بشارت ملو شي نو دوی په داغه کې بوخلوګه او د نبی اسلام بشارتونه څه کړل پټ کړل همدارنګه بل حدیث کې ارسي نبی له هر سبیل کې دوی فرشتي دي ارکوزيږي او دا کې ویال لسوچي تاپل یار کې خرج کوي اغه ته ایوازونه وير کې او سوچي بوخل کوي د اغه مال څه کې تبا کې بل حدیث کې ارسي چتاسه د خیر په لیاري کې څکاوي خرچي کوي او ډير په شمور شمور سره خلکو تماوي کوي چې باټوي تلاص کې واره په دويره په نو کټر ډير په شمور شمور سره کوي الله به امبيات ته په شمور شمور صدر کوي سيده بل حديث کې ارسي چې سخي سړاي د الله ته نغدي وي جنت ته نغدي وي خلکو ته نغدي وي او بخيل سړاي د جنت نه لري وي د الله نه لري وي او د خلکو نم سي وي لري وي او سخی سړی دی اور نه لری وی بخیل سړی اور ته سوي نغدي وی نو نبی صلی الله عليه وسلم چې ځخو خامې چې جاهل سخی وی د هغه چانه چې بخیل عابد ویو نیم سړی عبادت کې به خرچو کې ډیر سسوی یو نیم سړی عبادت کې کمزورې خرڅي ټیټي کې وی بل حدیث کې هرڅې چې په مؤمن کې دعا صفته نجمه کیږي یو بخل او بل بدخلاکي صحیح ش نو الله دې متأسف ده هغه باندې عمل کولو توفيق را نصیب کي و ما علينا الا البلا